ګرانو کتونکو، د یو بل نوی فلم آغاز شوی دی. د دغه فلم نوم اناؤن شوی دی. ګرانو کتونکو، دغه فلم نوم څه دی؟ دغه فلم ډایرکټر څوک دی؟ په دغه فلم کې کاست کم دی. دغه فلم شوټینګ کله شروع کیږي؟ نو دغه پوره ډیټیل د سره نن په دې ویډیو کې شریکوم. خو ګرانو کتونکو، تاسو ته زمونږ درخواست دی چې تاسو ویډیو سکپ کوئ مو، ویډیو پوره وګورئ چې تاسو په ویډیو باندې پوه شئ. اکثر ملګري ویډیو سکپ کوي او بیا کمنټ غلط کوي. نو هغوی ته زموږ درخواست دی چې تاسو ویډیو مسکې کوئ، ویډیو پوره وګورئ چې تاسو د ویډیو په مطلب، د ویډیو په مقصد باندې پوه شئ. نو ستاسو وخت نه خرابوم، راځو خپل ټاپک ته. السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې به یئ. ګرانو کتونکو، څنګه چې ما تاسو ته د ویډیو په سټارټ کې ویل چې د یو بل د پښتو نوی فلم اعلان شوی دی، نوم یې اناؤن شوی دی. ګرانو کتونکو، د کوم فلم په باره کې چې زه ستاسو سره خبره کوم، نو دې فلم په حواله باندې ما مخکې هم د غټ اختر نه مخکې ما یو ویډیو جوړه کړې وه چې په هغې کې ما تاسو ته ویډیو چې دغه شان دا فلم سازېږي، خو د دې فلم هېڅ پته نه لګي. ګرانو کتونکو، د دې فلم نوم دی د مرګ لوبغاړي. د مرګ لوبغاړي دا د دې فلم نوم دی. او د دې فلم کاسټ ډېر بهترین کاسټ دی، کم چې د پښتو فلم ډیمانډ دی، کم چې د پښتو فلم هیټ کیږي په کم کاسټ باندې، ټول کاسټ په دې کې شته. ګرانو کتونکو، په دې فلم کې سوپر سټار شاهد خان چې د پښتو فلمونو بې تاجه بادشاه دی، چې په فلم کې راشي نو فلم هیټ کېدل وي. خو که سټوري او ډایرکشن، ګانا، میوزیک، هر څه د دې ښه وي اله، دغه شانتې ورسره بیا بل یو بهترین اداکار، یو بهترین سوپر سټار ارباز خان. ارباز خان ورسره دی په دې فلم کې. ګرانو کتونکو، او دریم یو بهترین ویلن، یو بهترین هیرو، یو بهترین اکشن، ګرانو کتونکو، ورسره دی جهانگیر خان. دا بیگ کاسټ دی چې درې واړه درې سوپر سټاران په یو فلم کې دي، ډېر وخت په سره یو ځای شوي دي. ګرانو کتونکو، درې واړه تقریبا په اخري شي دي. درې واړو کوم فلم د هغې نوم و؟ د زخمونو حساب. ګرانو کتونکو، د زخمونو حساب په هغه فلم کې دا درې واړه یو ځای شوي وو. د هغې نه پس بیا دوی درې واړه یو ځای چرته نه وو راغلي. نو ډېر وخت پس د مرګ لوبغاړي په دې فلم کې به جهانگیر، ارباز، شاهد، دا درې واړه یو ځای وي. ګرانو کتونکو، د دې فلم پروډوسر چې دی اسلم بالله دی، او هدایتکار د دې فلم شانزیب خان دی. ګرانو کتونکو، په کم مقصد چې ما تاسو ته ویل چې دې فلم هېڅ پته نه لګي، د هغې اصل وجه دا ده چې په دې کې کا دومره بیګ کاسټ دی، او د دې ډایرکټر چې دی نو هغه یو کمزورې ډایرکټر دی، یو داسې ډایرکټر دی چې هغه کم فلمونه ساز کړي نو هغه لو بجټ والی دی. مطلب څوک دومره ادوار نه کوي چې کم هغه د غټ بجټ والا فلم ورکړي، او کم فلمونه یې چې ساز کړي نو د هغې کې ډېر زیات فلاپ شوي دي. دغه وجه ده چې مونږ وایو چې دې فلم هېڅ پته نه لګي. خو بیا هم که دا فلم جوړ شو نو وبه یې ګورو، او دغه اپډیټ ورته تاسو سره مې شریک کړو. که ویلې خوښه ویلې خامخا لایک کړئ زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا سره، ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، وسلام.